ما انداز داسې دی زما خبرې ټولې په خج نجی کې وي، خو مطلب دا نه دی چې ته ګنې غټ سړی یې، زما نه غټ څوک نشته، ولې چې زه پښتون یم خو عاجزي ځکه کوم چې د الله خوښه ده. زما نه غټ څوک نشته، ولې چې زه پښتون یم خو عاجزي ځکه کوم چې د الله خوښه ده. لاړ شه آشنا ووایا، رښتیا رښتیا ووایا، او خبر ملا ووایا، خان ته دې بیا ووایا. منیر پاگل سړی دی، د چا پروا نه ساتي. دوره دې قاش کې کېده، دا پیتلي دور دی او جنګونه بل شا.